السلام عليكم. طول أمة مسلمة وختنوتا مسلمانانوتا سمرو خلق بدي ملكي وسيجي بدي ملك نبار وسيجي طول تا دو والا اختر مبارك بات وعلم نن دو والا اختر أولا نيورف دا دو بعد خلقو با سبا أولك اختر شروع كي بدي وانا لقى التفسيري خبرة كول غوالما بدي ملكي بدي رياست كي هر يو كار بدو تري خوباني كي قول دا سمرو دا خبغان خبرة دا چمن له الله تعالی وکال کې دوه خوشاله نه راکلي وړوکی اختر او غټ اختر په دې وړ اختر او غټ اختر کې هم زمون اختلافي پروژه کې هم زمون اختلافي په موس کې هم زمون اختلافي په تراو کې هم زمون اختلافي په قوم پرستی کې هم زمون اختلافي په هر ځای کې زمون دوه رقم پالیسی من چرته په اتفاق نشلو اسلام مذهب د امن مذهب دی د اتفاق او درور ولې مذهب دی جمعات ته خلک راتل د اتفاق لپاره په سلیبه په جمعات کې دلی په دغه ځای جمعات زمونږ لپاره معتبر ځای و علم زمونږ لپاره د ټولنه معتبر کس و ولې دا مسله جوړ شولې چې موږ اختر هم دوه کوو موږ هر یو کار چې هغه د اسلام سره تعلق ساتي یا زمونږ د پښتنو سره تعلق ساتي په هغه کې موږ منافقت کوو په هغه کې موږ دوه پالیسیانو شو کوو دا ولې اخر وجه څه ده ولې هغه خوشحالي چې کومه الله پاک موږ لرا کړې ده نور خو زموږ په دنیا کې خوشحالي نشته دی د دې قوم په دنیا کې څه خوشحالي نشته دی صرف دا دوه څه خوشحالي نه دي چې دا ولې الله تعالی ورکړې دي چې یو وړوکی اختر او یو غټ اختر په دې اخترو کې موږ دومره بې اتفاقۍ نه پیدا کړو چې په یو کور کې اختر وي په بل کور کې اختر نه وي په کلي کې دغه رنګې مسلې د چا خوله ورشي ته ورته اختر مبارکي نشي ویلی ته په دې لیول باندې یریږي اصل نه چې هغه روژه نه وي هغه راروان وي هغه تا ته اختر مبارکي نشي ویلی د هغه وسته دی چې یاره دا به روژې کو بوسه به یو ولې موږ دا دوه رنګې فلسي اپناوو ولې موږ یو کیږو نو اتفاق نه کوو چې ټول مسلمانان ټول علما کرام متفقه دا فیصله وکړي خو نن ورځ اختر وي خو د سبا اختر وي خو چې ټول مسلمانان موږ په یو ورځ باندې اختر کوو ټول پښتانه موږ په یو ورځ باندې اختر کوو ګوره اسلام د اتفاق مذهب دی اسلام د تباهي مذهب نه دی چې موږ به یو بل خلاف خبرې کوو موږ به یو بل خلاف ځو په هر یو کار کې موږ یو بل له نقصان ورکوو نه دا خبره غلطه ده دا خبره زموږ د معاشرې سره برابر نه ده ګوره په پاکستان کې 24 کروڑ عوام دي په دې کې په شمار باندې لس لکه علما دي دا ځینې کارونه د علماو سره دي دا ځینې کارونه د امیانو نه دي علم به فیصله کوي علم به دا وایي چې نن اختر دی او په سبا اختر دی نن روژه ده او په سبا روژه ده یا نن اختر کلی یا سبا کلی په دې کې هېڅ مسله نشته دی مسله صرف موږ جوړه کړې ده زموږ د علماو جوړه کړې ده تاسو ټول کینئ په دې له یو کونسل جوړ کړئ ټول علما په دې باندې کینئ اتفاق وکړئ چې کوم یو عالم بغیر د ثبوت رایه بغیر د دلیله خبره کوله او په خپله مرضۍ باندې اختر کوو یا سبانۍ اختر کوو یا نننۍ اختر کوو نو دې خلاف به کاروایي کېږي ولې دا قوم نور منتشر کوي ولې دې قوم دا خوشحالۍ نه ذکر دي دا تاسو په خفګانونو کې ادخ کوئ نن نمایي باجوړ زما روژه دی نمایي باجوړ نن اختر دی چې بازار ته وځي ملګري سره کېناستلی نه شي هغه سره خبره کولی نه شي تریبون رابطه ورسره کولی نه شي اختر مبارکي ورته ویلی نه شي دا زموږ کم ژوند دی د کم ژوند کې موږ وخت تېرو په دې کمه معاشره کې موږ وخت تېرو په یو شي د موږ اتفاق نه راځي هغه کارونه چې هغه موږ له الله تعالی راکلي دي هغه کارونه چې هغه موږ ته قرآن او اسلام ویلي دي په هغه کې موږ ګډوډ یو په هغه کې موږ بې اتفاق یو په هغه کې موږ د یو بل سره حمایت نه کوو کم سه کم هغه کارونه په سیاسي لیول نه کوي په علاقایي لیول نه کوي کم سه کم په اسلامي پوینټ اف ویو باندې خو را یو شي کنه علما کرامو یو داسې پالیسي اپناو کوي یو داسې سوچ اپناو کوي چې کم قرآن ویلي دي کم احادیث ویلي په کم باندې معاشره جوړیږي په کم باندې قوم جوړیږي په کم باندې په مسلمانانو کې اسلامي جذبې پیدا کیږي نو تاسو داسې ماحول جوړوئ چې د یو بل خلاف خلک ځي د یو بل نرنفرت کوي د یو بل نکرکه کوي نو دې به اسلام ته نقصان ورسیږي دې به موږ د خوږ او د پاک مذهب ته نقصان ورسوو موږ به انسانیت ته نقصان ورسوو خدا ټول را یو شي په اتفاق باندې فیصلې کوئ په اتفاق باندې اختر مناوئ د بل چا